بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د پاک الله پنو چې بخون کې او مېربانه دي ګرانو وطنوالو څنګه چې ما تاسو ته تا پیغام در لګلیو چې زبنن تاسو ته تا په دې موضوع خبرې کوم چې په افغانستان کې سر را روان دي او کوم بدبختو سره مونږ مخامخ یو نو زکه اوس زستاسو په خدمت کې حاضر یم خپګم موضوع چې بازار تاسو سره خبرې کوم نو دا ډیره مهمه موضوع ده زکه چې دا زموږ ته ګران وطن افغانستان او زموږ دولت د دا جون او د مرګ خبره ده نو په دې وجا زبا په دې موضوع باندې ډیر په تفصیل سره خبرې کول غواړم نو زکه ها په یو ویډیو کې زې کول ما ده لپاره ډیره زګران خبره وا نزا با دا یا پدري او یا په سلورو برخه کې 700 په خدمت کې روان دي کوم نن زه دهغي اولنې برخه 700 په خدمت کې روان دي کول غواړم خو د دې نو مخ کې زه تاسو ته یو خبره واضح کول غواړم په 28 اپریل کال د وسره اورلسم کې د پاکستان د فوج یان غفوري زما په بارکه یو سو سوالونه کړی نوسه هغه له د هغ سوالونو جوابونه ورکول غواړم اولنی سوال دا چې ماشال خان تکر د کناډيانا افغانستان ته ولې راغله دي نو زه هغه ته وایم چې افغانستان زما د پلانیکو وطن دی نو زه قرط راغلیم خو زه د غفورینه ته پوس کوم چې مهاجر عمران احمد خان نیازی د هندستان د جالندرنه د سپه پر پاکستان ته مهاجر شوی دی بیا دا غفوری په ویډیو یو کس کمنټ کړی دی چې ماشل خان تکري د افغانستان او شللو خو بیا هم هغه د لو افغانستان خبره کوي نو زوړ ته دا وایم چې دا زما او د افغانستان د دولت پامسکی د کور د نن خبره ده پدې کې د تورمخو لنګمارانو هیڅ کار نشته زته په کال دزرا اونهم کې د پاکستان نه وتلې نو بیا د پاکستان ته زو ولین درزم زکا چې زموږ وطن افغانستان دی او پاکستان نه دی د غفوري بلک خوښنه داوه چې د مشالخان ټکر د پی ټ ایم سره څه اړیکې دي نزورته دا وایم چې غفوريیا تاسو زموږ د قبایلو لرونو سره ډېر زیات ظلمونه کړې دي او پی ټ ایم د هغې ظلم خلاف راپاسېدل دي نو د دغه وخت لپاره ز د هغوی مرستاکوم خو چې کلا پی ټ ایم په ابت تشدد د پاکستان د قانون دلاندې د پښتونخوا غواړي نو دا پاکستان قانون دادي دی چې ډورن لاين بین المللي سرحد دي او زه د اباسین د جهلم او د مارګلی د غرونو تردا امو پوري په لوی افغانستان کې د ټول افغان او له حق د افغانستان د قانون لاندې غوړم نو په دی وځه د پېچين سرا زما هیستوریک پارتنری شو ځکه چې دغه کعبه اسلام آباد ده او زما کعبه کابل ده درمه پوښتنه غفوري دا کړی ده چې د مشال خان ټکر دبلوچو ازادي رښتون کو سره تړاو دا دی نو غفوریا خبره داسې ده چې بلوڅ او پښتون سره تاريخي وروندي زمما او دبلوچو دښمن یودي چې هغه پاکستان دی او زمما او دبلوچو هدف یودي دپاکستان نه ازادي زکه چې پاکستان دبلوچو زمکا هم ازال کړی دا او زمما زمکه هم د باسين تر د دل ډیرن لائن پورې اشغال کړی دا نزا په دې ویاریم چې زمما د حق بلوڅ سره خې نږدې کې اړیکې دي او تلبوی چې کوم د پاکستان آزادۍ ورځي جوګفوریا ته زمونه حاسي وریږي ستا کارت افغانستان دولتونه سر تر سوي چې پاکستان هم له افغانستانه وړي او د افغانستان دولت هم له افغانستانه وړي اوس د پاکستان او د افغانستان د دولت اجنډا یو دا چې له افغانستان جوړ نشي او وسخه په ويشتم د جون پاکستان ته حاکاس درواندي چ زانت احمد شبابانه لوی غړي نو سم څه لوټ ورته وکړه چې مننم دې مکو فکر څه چې زمون په وینا دي مشال خان ټکر د افغانستان اوشللو نو غفوريا نورت صغوري خو غفوريا زمانه په هغه وخت او یریګه چې کله په ارکی د احمد شبابا اصلي بچی کینی او افغان اولس د خپل طاقت نه خبر کړي چې د افغانستان په اولس کې سمره طاقت ته نو بیا با زاته وایم چې اوس په کومه طرح کې اگېچې غفوريا بس د هغې ورځې په انتظار اوسه ګران وطنوالو زه په اوس راشم خپل موجوده څومره فوري چې د افغانستان او د افغان ولس د بدبختو خبره ده نو یوهم داسې بدبختي نشته چې دغه پښه د پاکستان نظامی او مدني دولت ولاړ نوي د برتانیوي استعمار د پالیسي وا چې کوم کار به هاه وي او کولو نو دغه د پراب اګوس را پلان ا پلان بي پلان سي و غیره وا نظر کې نیول نو چې پاکستان د برتنيوی استعمار ناجېزه اولاد دی نو په پا دیوې پاکستان هم هغه د انګريزانو پالیسی خاص کارته افغانستان په بار کې اختیار کړی ده د پاکستان اولنی پلان پلان ا داو چې د دا جهاد په نوم د افغانان مجاهدینو په لاس افغانستان تباہ او برباد کړی خو چې کل شورویان لاړل نو په افغانستان کې د مجاهدینو د موقتی دولت خلاف پاکستان هم هغې شان خپلو جنګرولو دوام ورکړو دا پاکستان دولت غختل چې ګلبدين هک بطيار قدرت په لاس کې واخلی خو دا پاکستان دا پلان کامیاب نشو نو بیا پاکستان پلان بي ل عملی شکل ورکول شوو او د طالبانو مرسه شوو او د پاکستان او پکهمک طالبان په قدرت کې راغله خو چې کله د 10 سپتمبر کال 2020 وخته په امریکا کې او شو نو پاکستان طالبان د لا سرپرون اوټل د امریکای په حواله کې او په میلیارډونو ډالر په پاکستان د دنیا نه او خاص کر د امریکای نه ترلا سکل او بیا به پر پټا په پا پا پاکستان کې د طالبانو کومکونه کول نو هغه با او افغانستان کې د امریکای د ناتو او د افغانستان په نظامی او مدني ځاینونو باندې برډونا کول شو راکړ چیر د اوسپوري هغه برډونا او هغه جناتکارې دوام لري خو دلته په دنیا کې دا اولنې لوبینا سل کاله پاس یو بل نه وی لوبا مستراغله چې په یوه ګروپ نه دي چې په یوه ګرپ کې امریکا هندستان او افغانستان دي او په بل ګرپ کې روس چین ترکی ایران او پاکستان دي نو دا امریکید اړه په پا پا پاکستان ډیر فشار راغی چې دوی د طالبانو مرسته پرېګدي نو پاکستان پا خپل ځان د فشار کمولو په خاطر او د موجوده نه وی لوبي پرانا کې طالبان د ایران چین او روس سره په مسکنول نو لوبهم هاغه زره لوبدا چې پاکستان باندې مجاهدینو کوم کنه کول نو پشای امریکا او د اوی اتحادان ولارو اوس د مجاهدونو د دویم نسل طالبانو په کمک د پاکستان پشای پا ایران روس او چین ولالدي نو لوبهم هغه زره لوبدا خلوبغاری بدل شو خو دبد مرغه میدان جنگ بیا زمون ګران وطن لوی افغانستان ده خو جونګه په ډول د جهادونکو پاکستان د دنیا دومره دیهادیان په افغانستان کې د جهاد لپاره تیار کړو چې کله امریکایان افغانستانه تړل نو دا ټول دیهادیان خپل خپل هوا دونه تلاړل او هغه ته خپل حل زلو لا دوام ورکړو مطلب دا دی چې د تښت په نوم بین المللي چې کوم جهادو چاغه پټوریزم بدل شو مور پاکستان دا زکه پاکستان ته د دنیا د بین المللي توریزم توریزم پلازمینه یانه د ارخلافه ویل شي گران او وطنوالو پدې jihad کې د اردن یو کس ابو مصاب الزرقاوي هم افغانستان ته د jihad لپاره غلو چې په هغه وخت کې په پيور کې اوسامه بن لادن او عبد الله اعظم مشته وو د غوي د پاکستان په قبالي علاقه کې یو ټریننګ کمپ چې یو نظامی مشر محمد عاطف با چلولو او په هغه کمپ کې ابو مصاب الزرقاوي ټریننګ او ټریننګ وکړلو او افغانستان ته د jihad لپاره لاله لو خو پکال نور لستا او درنه و کې الزرقاوي واپس اردن ترغه او هغه ته التوحید والجهاد په نوم باندې یو تنظیم جوړ کړو خو د اردن دولت هغه بندیکړو خو چې کله د جیل نه خلاص شو نو بیا افغانستان ترغه او یو بل تنظیم جندل شام بنیا دي کېړو چې بیا وروسته د داعش دا په نوم باندې بدل شو خو چې کړه امریکایان افغانستان ترغله نو د یو هوايي بریډ کې زخمی شو او ایران ته لاړو او بیا دا حاری سنه عراق شم اولبلنته داړو بیا عراقی دا القائده عراق مشر شو خو پکال دو زه شپګم کې د مرکی په یو هوی په هوایی برډ کې الزرقاوی مړ شو زبنو په تفصیله کې निजाम خو خبره دایش تر ور رسیدا دایش اول اسلامي دولت عراق وو چې اي اس اي به ورته وي خو بیا چې کله دوی د شام سالارت اونولې نو نومي ورل بیا اي اس اس کې هو دا اسلامي دولت دا عراق او د شام خوب یا دغلت د لوی شام علاخیدی چې پاره کې نورې الکل د اشام له واهم شامل دي چې هغه ته لیوانت ویل شي نو بیا د ایسیل نو بیا دا باندې دایش مشهور شو او ابراهيم البغدادي د هغه مشهور شو چې بیا په ابو بکر البغدادي باندې مشهور شو پدیشتن د جون قال دزرا اوسر السمکی دروجه په اولنه رز د عراق په یو خر مرسل کی د علوري په لوی جمعکې د ممبرنا البغدادي د خپل خلافت اعلان وکړو او د دنیا مسلمانانو ته بلنه ورکړه چې عراق او شام یووازي د عراق او د شام د خلکو نه دي دا تاسو هم وطن دي دی شابتا دیکه او دلته راځه او د دین علاوه د دنیا د مختلفو جیهادي تنظیمو سره د خپل ایجنټانو په ذریعه رابطه هم اوساتلې خو هم په دغه کال کال 2014 سم کې د داعش خپل مس کې دا فیصله وکړه چې عراق او شام دا د اصل اړخ دی چې دلته غرونه نشته نو دا ایره او شهم کومه علاقه چې مونږ قبضه کړی دي په ر کې مونږ د هوایي جازونو د بنبارينا د غو د بریدوننه ځانونو نشي بچولی نو دا اړخبه زمونږ د لاسه خامخه او زی نو پکاره چې مونږ ځان لا د هوایي بندوبس وکړو چې بیا هغه پرتون کې چې دا دایښ د دا لپاره خپل مرکز جوړ کړو نو هغه ګوتا په افغانستان باندې کې خوده او د دیمونسیبل لپاره هغه دا دلیلونه وړاندې کړل او لنی دلیل دا چې د افغانان خلک د اسلام سره ډیره زیاته مینه لري نو د هغوی د حزب مونګه ډیره په خطر قصر استعمالول شي دوم دلیل دا, دا, دا چې افغانان کی خلک ډیر غریبي نو دوی په ډیره کمه تر حکومت سره کار کوي دریم دلیل دا چې د اولس او د افغانستان د دولت په مسکه وطن یعنی فاصله ډیره زیاتی دي یا بحثه طبکه د دولت په چاکو نق ساده هغه صرف د خپل چاکو او د خپل شخصي ګټه ایفرضت کوي او دولس پیغام کینې دی نو دا دولس مونږ سره وختوم د دولت خلاف را پاسول شو څلورم دلیل دا چې د افغانستان د دولت چارواکي هم پیسو ته د ټینګې نه دی ډیر زر خرسي کی نو هغه هم سره مونږه په پیسو باندې ارشتل شو په ځان د لیدا چې په سرحد وسره پاکستان دی او پاکستان با د افغانستان دي هات پښان د دا دایش چرته هم مخالفت اونکري بلکې زمونږ با کومک وکري نو د دې وجوه ته په بنا هغوی د فیصله وکړه چې د افغانان زمکا د دا دایښت د دا راتونکو لپاره د زره خزانه زمکا ده نو د ایرات او شام مرکزې د ایشلا چې پر راتونکو کې با د کوم مرکز افغانان وی د دا دایش خراسان نم ورکړ شو او دغه سي د افغانان او د غنګ ولس لپاره یو بل بدبختی منستراغله په دایښ خوراسان کې افغانستان، ایران، ازبکستان، تاجکستان، قرغیزستان، ترکمنستان، کازاخستان، پاکستان، د هندستان د چین او د روس د مسلمانانو سره اړیکې هم شامل دي. اده اړیکتا په جنوري کال 2019 کې ولایت خوراسان نوم ورکړ شو چې دخل خلافت البغدادي یو حساب اعلان کړو. هر کله چې طالبان د پاکستان په پا منځور توب د ایران روس او د چین سره هم واګیشل نو د طالبانو سره ایران روس او چین پسا لورو خبرو پریکړه وکړه یودا چې طالبان به په افغانستان کې داسي تنظیمو نه پرېږدي چې هوې د ایران، روس او چین د لپاره پراتلګي کې خطرې جوړې دي شي. دویمدا چې طالبان به په افغانستان کې د داعش خلاف جګیږي. دریمدا چې طالبان به په افغانستان کې د امریکای او ناتو خلاف جګیږي او څلورمدا چې ایران، روس او چین به د طالبانو په هر ډګر برسټ کوي کاغه مالیوي ته د وسلې برسې او کډ سفاريتي وي. او دغه سي د دایښ کړه سان زمونږ په سیمه کې د زهور په وجه پاکستان او افغانستان د تباکولو لپاره یو بل مقابلہ سورغله چې د داسې یو پا بل مخې پاکستان په انتظار وو ګرانو وطنوالو هم په دغه کاله دوتره او شوړل سم کی په گرمو کې ګنګوسي شروع وی چې دایښ پاکستان او افغانستان تعارف لدې دلته په پاکستان کې په دری او پورتو جووب کې بایانې چاپ کېدل شروع شول نو چې د افغانستان په دوه قومي یوبلکی دا به یې چاپ کړي نو په اردو کې ولې نشاب کړي دا ډېره دا سرچ خبره ده په کې پدې په کار ته موږ سوچو خو په شپږم د جنوري کال 2014 سم کې د پاکستان وزیرداخلا چودري نثار علي خان بیان ورکړ چې په پا پاکستان کې د داعش نشته حالکه په دغوه کې پاکستان د دا داعش را مکمل پرابته کې وو طالبانو به اول ویل چې داعش نشته خو د جنوري کال 2014 بل نه 1990 پس بیا د نوېل د افغانانستان دولت په هم ویل چې په افغانانستان کې دایښ نشه خو چې کله په فبروري کال 2005 کې شپږ سو د دایښ دا جونګیالي په جوزګان او په شمالي او مغربي افغانانستان کې نو بیا د افغانانستان د دولت سترګې رانښوي د دایښ په دا افغانانستان کې ظهور د ډیرو خلکو د لپاره د حیرانتیا خبره و په کال 2005 کې دایښ خراساني په نګهر کې لا ستارولني اوکری زکه چې ننګرهار پاکستان ته دیر نږدې او داعش په کار ډول خپل عملیات شروع کړ او دغه سي پاکستان او زلبيہ په بنسټ کې د نیابتي جنګ نه پاره یو نوې جهادي ګروپ داعش خراسان خپل سینتر نږدې کړ لکه څنګه چې مخکې موجاهیدین طالبان او القاعده راوړي ذکر یو خدای القاعده او داعش دا په مسکی بنیادي تضاد ته داش د دا افنيتميا په فتو عمل کولو چې اول نږدې دښمن سره جنگ وکړي او بیا له دښمن سره او الकायदा د له دښمن امریکای او د هغوی د اهدایان سره جنگ په سر باندې اغشته دي بل فرق داو چې دایش بوي چې اول پس زی باندې قبضه پکارده په سالقه با خپل تسلط کې راوصل غواړي او بیا د حق زین خپل پرګرام نور زین ته خورول پکاردي خو الकायदा بویل چې نه اول پکارده چې د خلکو ذهنونه تیار شي او بیا د هغې نه پس په هغه ځای کې قبضہ وکړي شي دایښ وايي چې د مزعب او د سیاست او لنیکار دادي چې جنگي سواخلي اول په زور شریعت راوستي شي او بیا د خلکو خدمت وکړي شي بل ارخته القايده وايي چې دایښ د دا ټوله دنیا لوی طاقتونه د ځان خلاف کړيدي او دوی تبہ بیا د دوی مقابله ګرامه شي القايده دهم وايي چې د دایښ د دا دا خلافت اعلان د وخت نمخ کړي په کار دا, دا چې اول په خلکو ته ښکار او شي او بیا د خلافت اعلان او شي نو تنظیمی له حسره القائده او دایش دیوبل بل کل خلافتی خو کپغور سره او کتلشی نو دایش به همشه په جنگ کې وي او افغانستان د دوی د جنگ دا فرمولا ډیره په خطرخه مخ پروانې باندې بوتلی شي بل ارحتا دایش د خپل نظم طاقت او د پیسو پوجا په دنیا کې ځله یوزې پدکرې او تقریبا د القائده زې نیولې دي دلتا په افغانستان کې طالبان دا کوشش کوي چې بیا په قدرت راشي او یا په دولت کې د نورو کسانو پر شمولیت په قدرت کې خپل بر خطر لاسکړي د کال 2001 سره پدېخوا طالبان د خبراترو په ذریعه خپل پروګرام مخ په وړاندې بلتل غواړي خو چې هر کله په کال 2001 کې په شوم کې کورنی جنگونه شروع شو نو د دنیا جهادي تنظیمو په سترګو کې د افغانستان جهاد دمر احمد پاتونه شو بل ارخته طالبان هم په ګروپونو کې تقسیم شو لکه د میران شاه شورا یانې حقانی نتورک د پېخوار شورا او د کوټي شورا او په کال 2014 کې په ایران کې د مشهد آفیس هم مې سرغه چې دا ټول شوراګاني ځانونه د یابلنه آزاد غنی په کال 2008 سن کې د پېخوار شورا هم په دوو ګروپونو کې تقسیم شو او په کال 2008 سن کې ګلبدین حکمت یار د افغانستان د دول سره د سفوله معاہده وکړه په پاکستان کې د کال 2008 یوله سنات تردا کال دذره او ول سنپوري جهادي تنظیمونو لکه لشکري طيبه سپه صحابه تحریک طالبان پاکستان جماعت الاحرار جيش محمد لشکري جنگي حرکت المجاهدين او جند الله دي ټول تنظیمونو دا قائد سره ديري نيز دي لري کې لرلې او په دې تنظیمونو کې اکثر تنظیمونه د پاکستان رهنمایي حاصله وا او د پاکستان ايسي دا غيصره موکمل پرhabitat کېو خوږه کړه چې په پښه کې حالت خراب شول نو القاعده په پش... کال 2012 دو کې طالبانو سره وګ جنگو چې د پاکستان او د افغانستان د جهاد لپاره شانت کسان الیږي بیا القاعده س کسان عراق ته هم الیګل او په اپریل کال 2012 کې روسيانو وای چې په پښه کې 250 افغانان او 300 پاکستانیان جهاديان موجود لري خو بیا چې کله داعش منځ تراغې نو بیا په هغه وخت کې په داعش کې پیزا ساوار سو او پیزا اویا افغانان او دا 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 او بوساوار او سوارد پاکستانيان په شام دا او عراق کې وجود لري او ایران به هم شمت افغانان لیگل او غیبات د شام د دولت د پارا جنگیدل او کوم کسان چې بد داعش او القائده لیگل مغیبات نشاند د دولت خلاف جنگیدل نو هلت به هم د بدمرغه افغانانو یو بل وجلو خو د کال 2000 او د 12 سمپوري د البغدادي د خلافت نه اغاهو داعش دا او د دا القاعده دیوب سره تړون وو نو هغه په اپریل کال دذر دیا د لاسمکی سرادجو دین حقانی سرهbeta او ساتلا چې شانته د جهاد لپاره کسان راولیږي هغه د 12 میلیون ډالر په عوض شانته 300 کسان اولیګل او داوی او او د دا وسلي جامو انور ضرورتو لپاره سرادجو دین حقانی ته نور 60 میلیون ډالر هم ورکړي او بیا چې کلا ابو بکر البغدادي خليفه شو او هغه وی دا دایښ خوراسان اعلان وکړو نو کوم افغانان به شم او عراق دتل نو هغه لایوي 10000 ډالر دمحشي دا ورکولې حالانکه هغه ته په شم او عراق کې په ډیرو کمو پیسو خلک ملوي دل خو هغه دی افغانان ته زکه ډيري پیسې ورکولې چې دوی به بیا په افغانستان کې دا دایښ خوراسان پروژه مخپلواندی باندې بوزي په اصل کې هغه وی په افغانستان کې د خپل راتلونکي لپاره خپل نپوست تغير او غختل لك چې بیا وروسته په هغه کسانو کې شیخ محسن د کونل د دا دایش امیرشو او صاد اماراتی د لوګر امیرشو یو ټریننګ کیمپ حقانی نتورک په وزېریستان کې جوړ کړ او د پېخوشره بل ټریننګ کیمپ په کونل کې جوړ کړ او دوی په 100 کسان شیم او عراق ته د جهاد لپاره اولیګل چې پهای کې ډېر کسان د دا دایسره یوزې شو د مرکزي اسیا نه هم ډېر کسان د دا دایش په بلنه شیم او عراق ته لاره د طالبانو او د القایدانه داښت دا اوریدو دوه چی یوخه دا, دو دو دا چې دوی ته د القايده او د طالبانونه ډیر کم پیسې ملوي تدله او دا هیڅ نوخته پیسې همځته ملوي او نور مرابطه هم ورکول خو بنیادي و د بلوا د دې خلکو داخ سره دا, سر دا ويره وا چې د هریك طالبان پاکستان او د افغانستان طالبان با خپل خپل دولتونو سره معاملې وکړي د دې مشران په لوی لوی چوکوکینی او خپل شیخصي ګټه بتر لاسکړي او موږ با پزې پا باندې پاتې شو د دې نه علاوه چې په هر دنیا کې د طالبانو چا کوم کونه کول نو د رؤي د دا پاړه د داعش د دا طالبانو نه زیات غټور وو نو هغه پد طالبانو خپل ډیر کوم کونه بند کړل او د دا داعش سره کوم کونه شروع کړل سعودي عربیا قطر متحده امارات او داسې نور هیوادونو د دا داعش سره کوم کونه په صحیح تر مخه باندې دا شروع کړل بل اړخ ته د داعش د دا ټولو په کېانو هم قبضه وا نو داعش ته دا د دا پیسو ډیر تکلیف نه وو او بیا ډیرو افغانانو خپخه کار ډول په دایښ کې کار شروع وکړو چې په ریکه د حقنی نت ورک ډیر تکړه کسانو لکه معروف زاکر د دا صبري اولسوالي نظامی مشرق خانولي زدران د پکتیا د ولایت نظامی مشرق معروف ابراهيم خیر چې په شمالي افغانستان کې د بمونو خلاصلو دنده داغه دا دا پلاس وا مولا جمال د وردګ د ولایت موصل وو نو حقانی نیٹ ورک ته پټه وا چې دا لو بروانه دا خو غوی په سرګه پټکړی زکه چې حقانی نیٹ ورک ته دایش ډېرې پیسې ورکوله په مختلفو وختونو کې دایش حقانی نیٹ ورک ته 220 میلیونه ډالر ورکړی او د البغدادي لا خیالو چې په مزه مزبه مزب د حقانی نیٹ ورک کسان په دایش کې جذب کړي خو چې کله ډېر تکړه تکړه د حقانی نیٹ ورک کسان دایش ته ووډدل دا نو سراج الدین حقانی سره ویره پیدا شو چې دایش د دا حقانی ا نیٹ ورک ډرتا کرملګری فزان کې جذب کوي نو د سره جو دین حقانی او د البغزادی په مسکه تعلوقات خراب شول بل اړه دا دایش یو کس ازیمی د مولا عمر سره د مولا دو کوشش هم وکړ خو هغه تپتنوه چې مولا عمر مرشه ودی بیا دایش په ذاتي ډول د کوټې د شورا د کمانډانانو سره رابطې ساتل شوو چې په اړه کې مولا منصور د الله هم شامل وو په پاکستان کې د تحریک <متحدث> طالبان پاکستان ټي ټي پي نه خمسه بوت قویمندان دداشل شپاږی کې خالد منصور د ټي ټي پي د هنګو قومندان شهيد الله شاهد د ټي ټي پي ويان حسن سواتي د ټي ټي پي په خاور قومندان گلزمان فتح د خبر انسه د ټي ټي پي کومندان حافظ دولت خان د قرب ايجنسي د ټي ټي پي کومندان حافظ سيد خان او راغزه د ټي ټي پي قومندان عبد البهر ام مسعود د وزیرستان د ٹی ٹی پی کمانډان او ابو بکر د باجاول د ٹی ٹی پی کمانډان د ټول کمانډنان د خپل خپل گروپونو سره یو زیشل او هاوی په 15 لسم د جولای کا 2000 لسم کې د تحریک خلافت پاکستان په نوم یو تنظیم جوړ کو چې مشر ورلا عبد البهار مسعود او البغدادي هم د عبد البهار مسعود د پاکستان لپاره خپل نماینده مقرر کلو خو په جنوري کال 2001 لسم کې هر څه بدل شو په 13 جنوري کال 2023 کې د دایښ مرکزی ویان ابو محمد الادناني د الخه دولت خراسان اعلان شو او حافظ سعید احمد خان چې د البغدادي سره ډیر نږدې اړيکه وي البغدادي د خراسان ولایت گورنر او تا کولو د دینه پس په افغانستان کې د دایښ کسان خلق ولتل او ځانون به د دایښ یا د دا دایښ خراسان د دا غړو په حزباني معرفه کاو داعش عربینومی خوده کسانو به اکثر د خلافت اسلامي نوم استعمالولو داعش خراسان واي چې طالبان په افغانستان کې جهاد نكوي بلکې د پاکستان د دا استخباراتي اېدارې اېسي پروژه په افغانستان کې مخفورات لبوزي بل الخت چې په دنیا کې کوم حیوادونه د داعش دا کوكونه کوي نو هغه هم داعش ته دا وايي چې په پا پاکستان کې عملیات مکوي هره هیوادونه له سعودي عربيا امارات او قطر د دایشت اجنډې سره اتفاق نه لري چې په ټولو د دنیا کې شريعت قائم کړي خو دوی زمون پسې مکی د ایران او روس خلاف دایشت خراما او خراسان استعمالول غواړي ځکه چې دا ټول هیوادونه پښان کې د شام د دولت مرسته کوي نو ځکه د پیسو ورکوله ولا هیوادونه د داعش خورهستان ته وای چې د مرکزي اسیا په هیوادونه کې لاس وخنا شروع کړل نو چې کله د دوی دولتونه په خطر کې شي نو بیا به دوی د روسنا کومک وغوړي دغلته به روس د شامنا علاوه په یو بل جگړه ته هم خیل شي او دغسي په ایران هم نو د روس او د ایران دواړه دا کوم هیوادونه چې کوم دي دوی ته په شام او په عراق کې لاسوهنه ته نو سان ورسی اگر چې داش دا یو غیر منطقي د جنگ لارې افکار کوي دا چې په ټوله دنیا کې به اسلام راولو چې هغه ناممکن ده خو دا, دا بده مرغه په بیا هم د جنگ ميدان زمونږ رانوتم افغانستان نه جوړیږي اگر چې د کال 2015 پورې د طالبانو او د ایران پامس کې تعلقات خو په کال 2015 کې د ایران او د طالبانو پامس کې تعلقات ډېر خراب هم نو او غیر رسمي رابطې به دیوبل سره ساتلې نو پدې وایا چې ارګلا هغه Taliban چې کوم د ایران سره خلاف او غوډ د دین خبر شو نو هغه Taliban پریחותل او پدایښ خراسان کې شامل شو او خاص کر پښتانه Taliban چې اوی ایران خپل دشمن غړي او دغه دا سي دایښ خراسان ته د سعودي اماراتو او د قطر د کوم کونو لار هوارا شو او د سعودي عربيا د پر ډېر خموګه ځکه چې دایس خوراستان د سعودي د سرحد نه لري نو په دی وجه سعوديتا دایس خوراستان هیڅ خطر نشته او د ایران او مرکزی اسیا سره په سرحد پروت نه په دی وجه سعودي دایس خوراستان د خپل دشمن هيوادونو خلاف استعمال او غواري خوبل اړه تا سعودي په افغانستان کې داسې دوله وروړي چې د پاکستان سره اړیکې لري او د ایران سره خیاله کې اونلري خو چې کله پاکستان پکار 2019 کې Taliban د ایران سره په رسمي توګه کینول نو ایران په افغانستان کې د مختلف یاهدي تنظیمو سره رابطې مثبتول شروع کړ لکه جماعت اسلامي او د Taliban او د اسي نور گروپونه سعودي د ایران او د طالبانو په منسکي په دې باندې غلطوب د پاکستان خفه شو او دوی د افغانستان په پا پالیسي کې بیا په ډېر اتاکیا ته پاکستان د دولت په چارو باندې بند کړ د سعودي عربیا استخباراتي ادارې وای چې د ایران خلاف دایښ فرسان د دا نورو ګروپونو یو ګروپ دي چې موږ یې مرسته کوو ځکه چې د طالبانو د ایران سره په اړیکو باندې سعوديتا ډېر لوی اصطدمه رسته دیوا خوبل اړه تا سعودي دا کوشش کوي چې په سدریهت طالبان د ایران نه راجوداکري او دوی د دایسره یوځکري په اصل کې سعودي د غوړی چې د طالبانو ګروب ختم شي او د دې په ځای دایښ فرصم په مکمل ډول په دیسمه کې خپل فعالیت شروع کړل نو هم د غوا جواب چې سعودي په مارچ کال 2019 کې د مرکزی داعش سره خپل اړیکې اوشلوله خو د داعش دا خراسان سره هم هغه وخت خپل کومکونه جاري اوساتل او, او هم دغه سید د ایران سره د ایرګوپوډه د قطرۍ دولت هم په Taliban او عقیده خپپ شو خپل اړخ ته قطر دا کوشش کوي چې د Taliban او د افغانستان د دولت تمسکې سور او شي او داعش خراسان ته میدان خلافت شي ځکه چې داعش خراسان د دا ایران دشمن دی او د قطر دولت ایران د خپل ځان لپاره خطرګنی څ چېر څه څه چيني وايي چې البغدادي او د دا دایس دا خراسان س کسان قطر ته هنتلیلو د قطر دولت وايي چې کله د طالبانو او د افغانستان د دولت په مسکه سور اوشي نو د طالبانو مشړتابه او د رونی زم المغربه یا د افغانستان په قدرت کې راشي او یا به د نورو کسانو سره په قدرت کې شریکوال شي او کوم چې جنگ ديال لی طالباندی نو هغه په دایس خراسان کې شامل شي خو د قطر دولت په دي... پتا دی چې بالکل نه دی چزرت زره دي د داعش خراسان د دا د سي بي جو لوي لوبرا له جورشي بلکې دوی د هغې روزي په انتظار دي چې کله به د افغانستان د دولت او د طالبانو په مسکه سولې کېږي او در دا せ داعش خراسان هم د افغانستان د دولت, دا افغانستان دا دولت پا پا او د طالبانو په مسکه د سولې په نا انتظار باندې نسته نو په دې وځه ایران د افغانستان د دولت او د طالبانو په مسکه په سولې راځینې دي چې بیا به د طالبانو ډل کسان داعش خراسان کې شامل شي او ایران به د هغې لوی خطر او لوی استنسره مخامخ شي بل اراхта قطر پدې هم کار کوي چې دایس دا خراسانی په ایران کې دا بلوڅو او جنگیالانو د کومبک لپاره یو ډېر ښه پلیټ فارم دی ګرانو وطنوالو ډېر زیات بدبختي په افغانستان کې پا را روانه دي او د دې ټولو بدبختو هل سرپ له افغانستان دي خو زما په هغه خبره په سبا ارمان کوي چې په پاکستان اور خلل پکار دي خو وخت به تیر وي او اوس را پسه خیک کزله کوي او بیا بارا پسه وروسته یاله ګرانو وطنوالو زبادا پروگرام یاري ساتم زم ما دراتون کې فيديو انتظروبه سي اسمه په لوې الله سبحانه د لوې افغانستان په هيله ماشالخان تکار